لاري د جرګو سړي دي او چې زوی ته ګوري الله دې بلا چاراګ لراولي دما چې څنګه به په پروتو کې چکم دي لو کاټ بد شي کنه داسې په انسانانو کې ساده ګل بد شي زما ته داسې بد شي بلا تا سره واده کوم وېم پلاړي د سړي توپ سړي دي زما غبل تر سړي توپ سړي دي خدا زوی ر سړي توپ نري زفرزم او تر ته میګیلا کوم یا به سم کی او یا به زما د لاس ساده ګل مري دا دې وراله خمه واته وي خو خمه واته وي ته دې وځو دا زما رور دي او دا مې زوی دي واته ويم چې لاشا لاشا هغه د اوګي تاسو وکا رمبيو کا ګور چې اړيبه کې وکا د زرګون ور په وګړه او خرابه تورا به کړه بچي در بشم کوته وره کړه ويم دا چې سره باندې کسون کا داسې کنه يم په غرو باندې او په غزو باندې مولا په اخر اخته کا روجا زوبه کې سم شرمې کما ته به خو ریسکی دی نه وځه ګور بابا شي یا کا ګورې ګما ته چا چې دا سی اولاد وکنه داغه به د قروز وی پتا باندې دا دا رښتې چې ته زمیداریو کې دا کټی چې تار وړې دي پد باندې کوو کار کنه اسې می سوچ کړل مې وغم نه پټې ګورم چې راځم او ګوچې شوی دا او ګوچې گینا ا پر دو جن کو ته ولې پلارو کې نو درې دا دې شو پر دو جن کو پسې چا شپېلی ولې نه وای تا دې ته چا تربیت نه دی ورکړي تانی او ته پوس کوم دا را دی واجی پر وجنه کوته دی پر دو جن کوته اور نه ما پس چغه والا پتا پس ها وای کو دینه خو چا ګل خبر شو نو حیا په میدان شي حیا اور دا ته وشي سي ته سيرا ته وي ما ته وي زمنګ وي دا گیس پلانټو نه دیو او د سینجه پلانټو نه دیو زمنګ دا دیو زمنګ دا دی دا درو پرو ځکه ولې وای دا رو نه رښتیا وي په دغه شپه ګوپی خور دیو او د سینجه گیس خو خامخا به کیوي کنه نو بیا دا چې چالو کا چې سلندر والا لټی کور کا نو دا غبم په کار جوړي او تا له مل شلو په را نیو اومدا سې کومه زکا چې دا کار روزګار نه ویری کنه اته زکه خپه کیګم ځکه کوته کا خیر لاړ شمه کو په دمه تو بیو نخ کی او یو ته وګور تا دوا یا چې پلاټ خو دی ویل نه کنه پلاټ مې ویل نه دی که زما رور خبر شو مرد کی کنه لکه د سپیر کو به راست تل کیو مګی الوار به تیر کی ها ایو لې تیخ تریخ تریخ خو به ته ما تریخ خو به ته کم دی نو ستر مات کی خدا چې کاله کنه بس ته غم مکوا ما ته دی وی او یو بس تا کار شو آینده پر وای سم خل نه درسی ګوره کاکا یو خبره تکم یا ولې چې توادو کا صحیح ده او یا داس چلو کا کنه چې چتا پاگل خانه کې ورکا مزغو یې کار پرې خو دی یا دې روزه کې داس شوی دی کنه چې دماغ یې کار زکه پیخې دی چې اوس اواز یې ډیر کوي خبرې کنه او لري او په وګړو ډیر شوی دی څنګه غم کوته ځه صحیح ده نه لاله مخه خو پی به کې ګوري ته غم کوته انده کومه پس چغه ولا نو خبر نه نبوي صحیح ده نبوي دا شکر دا زمون دی خلک په خدای از وی راکی نو چې وی خدای زو په شری چې بیا پلا شرمای نو دا سیس وی خدای سره ورنه کی الیک چې تور چې لوانګی چې جینې چې تور چې بنګړي د خر سوینا جینې چې تور چې بنګړي د خر سوینا اختر خوراله یاراده له زبا جوړ لا سونه چا لور کوما زبا جوړ لا سونه چا لور کوما پټو دي سبا دا را تو یا چې زما دا شاملې څه چلو پیو ګورا قسم ګلا اخو ستاسو دی ها اخو په کاغذ نه کې ستاسو په نوم دی ستاسو دی ها او دا را تو یا چې زما غو دې زیات سالتي دی یو زه د سره خلاص کم پکو کیو دا غنو جه دغه سی صاحب کتابو کوي دا خدای تعالی ظالمانو تاسو مدلا پات له جواب ورکوي دا کیسه یو لخت کا مرګری ځان په خبره باندې څه څه شنو ولا او شاملات اول کاغذونه ني ها مطلب دا دي چې انتقالي ني ها هغه له بیا سره لار جوړو ها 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 بس په خدای بچي او پتا بچي دا کاغذونه ماغذونه دا مثل مثل لټو تیار کوي تو خلا ہے
انتخاب یعنی کنه په ایمان چې دا مخبره نه بس انتخاب دی اوس هم چې راته نو په روانه کې مولا 500 ډالر کې په دې بازار د جماعت والی د قانون مطابق تاسو مې وساله کولې وای دا زوی نه دی دی به تاله داسې غټه دښمنی ګوري کنه داسې غټه دښمنی چې دې ار چاته داسې چي او تا ته مو چې لکه دا سړی پیکا دی پیکا تاله تا دې ته دې ته ول کړی په شنګوله مې د خپل خبر دې کړم ها په دې تر پس راغلم نه مې سره ګورې ما ته ساده ګل پلار کولا ولا سره شو لري دا سې کارو کا دا ساده ګل ما سره لګیر کا چې دې او زم وګنو دې په شیاده دې په کوټه کې بندو د بوسو لګي مو تا کوو دا دا السلام علیکم خیر دی خیر دی څه د سایه پیسې ورکوي دغه باندې خوندو کې همداسې څه دی کنه چې زمانه مخه پکې مخ کې نه ودی کا یا قسته وي او دې کا اوا بسو دې کا زه تاسو سره بیا خبرې کوم در بچما غفلا گئی تا جوړه تم بیا شوکو وای تا ما شل دل په وای وای چې دا تاسو د خبرې کوم ته تللې یا نه مراد انګه پکې لکه د مچ پکې دا ودانګي او با خو زه ته باندې نه ته په خو ته درو وای ولی درو وای ما دا پیسې چې سره پرتی بیا مالتي انت ته روپیا راول اخر ته یو ورځ پاتې شو دا له پیسې په واسکټ وایم وای اسا ته څه دې یا پنځه زره دې په دا خپل دا بنځو درو دا دا له کومو نو پوره ها دا دا یو انیزم نه دا دا چې څنګه کنه چې په شرمونه و شرمې کې تا کې دونه حیا نشته چې دې پلا له یو سپینه ټوپې واخلم سپینه جامې ولا واخلم څه ته واسکټ ولا واخلم چې مونږ دا سپیکې دا استا خبرې دي نه دا زما غزلی دي نو څه څه دا خبرې کې په خپل ځان نه نه کنه زه دا له یو دې پم نه در کوم پېښې کنه هم دا اختر به باندې ځکه سنتي رو ها دا ناس کا ته تا ما ویری کنا چې دا پیسې نه راکې ګیلې بدل راځي راځي دې کنا دبا پیسې دا کنه تا لاسه اچھا وا خو پته ورونه دا بو خو دې وګا دا معلومه ما دا کې زه خطا پیدا ها غم مته ما زستا په شان دې بدران بیا ته په مقبره کې پراتې مرو ولې کې بچان بنګي دا ناس کا له لونه ته شیرا ګران ده ها اغه خو په 50 روپے جوړې غانې دي اغه د پردی کور د پیسو د غي ماته د حق دی دا پردی کور نه ستاره کور دا بیا څو به کور د څه ځای کې دی څه چل دی ما ته مه پیسې راغله سپلې واسکټه ده دې دې بیخ پونیا تر شپ مروزا ما پاس ځان نو غټه کنا پرې روزه کې بيدغه تا 4 خرصو مور بابا دې خرصولا ها نو ټول روزه نه خوب نه وکړه او سوي چې مال پیسې را جامع خلم دې نه وخت دې خو ګورې یې خو ګورې پدې خپل کاستا روزه خان په مرنګ دې به خو ما څه ته نه لونه لاله جوړه کړې ده نو روزه نور مو چې کوي مزه ما ته سموچې وې سموچې جاي ګرته بر یو سما د بوت پځې بر یو درو ما دا به څه کوي والي چا ته ته موزا موزا بل موزا زا اوزا ځان دې پیدا کړو موزا پی دا ها موزا خپل دې بیا موزا پدې دا څه دې پدې سپلې ورا روما نیا تیزا دا نه څه شي دې دا زمنګ اشی پتن شتا پکې دا کم تر دار په کم زیارت غوښتي و بس خو ته هم یاد اده ها به هم زه خلاله لاله متر پسې او پټ کې لګیا او بیا ګوټ کوله دا سی وی او سم می پیکا مې یا بری دا زی پیته او کني پیه کنه نو مې راستر به دا غوډو دا راستر به دم بیره جوړه غو بدرې مې نو زه پسې شوم او راته چې پدې سره خلې دې پسې ته کوم کې دغه اوګي پسې زور کلم کنه نو مې دا دې پینې نیو او په دغه اوګه کې مې دا اخته ما ته پته لګی دا ما خو پلارې کنه دانه دا غړو دډو سپینګي جوړې پګې ناشته تا که زمنګ ته پوس کولې ها نو ما پښه بخل کې کوسو کې چې کې مانی او بکه ما بکه ما او باقي ها او باقي ته دا قصر سايو ته کې نه چې څوک پرنګو کې یا خیر زکات ته کې نه اخر بچی دا راته وای کنه چې ستا په وخت له سپکار را پکان نه دی ولینا ها زه به نو مرزو بازار کې ځنه جامې مخله مو کې راي ما ها مال 500 روپیا را 500 لزر خو به درکم ته خو دا معلومي ها څه 50000 درکم 50000 روپیا را داواله بچي 50000 په نوټ ته ښه صحیح شو دا واه څه اے ول وګم کنه زه به دا نه جامې مال مو کې راي ما اته له خشت سپینا ټوپې څه کې دی راوړم الله دې جنت نه نصیب کا چې دا کوټه وای کا وای کا وای ها وای کا وای کا وزا جامو بخونه تاسو کې دی نو بلوس کا خو لا کاکی پتا خروجی نه وړي
وكم قبل لا غشتري قبل هذا ما تسبزني في الأستاذ بكون كسمينا ده هذا بس إذا ما دام هذا سب قلني سلمي ولا بلاني خدي ولا تبنا هذا خدي كوتا لا ودي ما تكيانو تاسا بس خبرتكم بيان لا چا ما خراب کړی نو بیا کم دا نه غپانې اخر ایت ما خراب کړو یار به څه پیوستم څه دې اوه خبرې ما په څه پیوستم څه یا خدای دې تبو برباد کړ پلار په څه پی مولګی نه څه میخ په نه جوړ شي دا پلار زار کوه لیکره نو تلې تندې به نه لګي هڅه د باندې سپونه راخته وري دې به زما آزاد نه وخی څه نو څه به څنګه دار وي خدای دې تبا کړ پلار ته ویلی سي دې یم ځاتې کړ اخوله می په 50 روپۍ چا میلی او ما لري 1 روپۍ نه کوي اسلام استاد نو ګوره درته یو خبره کوم خور بیا سره دا چې خور لاغه پیسې نه ورکې نو چاله ورکې او ته خو لوی توتی ځان له مزدوري کوا نو جامع سپیا په ځان لاله او یو کار وکړه غم مکوا ما سره ته په یو پن کې برګری شه ما دومره جامع ګان او سپیا ګان په دوالم چې یاد به ټیک ټاکه زه چې جو وځه سره ما غریب زمانو واسه ما دا کړی یو پر چې خېب شو بیا به نه راځي یا یا نو خدای را پیدا کوا ما خو دې خو ګر دختر شنیش به ودی راځه چې خرچه را باندې راځه راځه چې تو منډي موا پکه هلختای او نو به مخته کنه یو ستا دا زوین دیو دې به موږ له داسې دښمنی ګور یو چې بیا به موږ مندیش دي دلی جنگي او زمين به پیسې دی نو چې خبره کې په خوله ګونګاشي د دې داسې مې منسا نه کوم ځای نه ونی سمو د دې ستړونی سمو ما له پیغول مرکوا یې په ایمان چې سمو مې نوخی خو به چې سړی پیدا شي نو لاس داسې زین زین یو او تا وته کونتونو ګیو زلم جلال وی کما واده مې ونه کړل دویمو او ځان دم چې کم دی دا څه خلپل کو جوړو واده دې مې ونه کړل په څه لا ګاډي وړي اره سجدا وعليكم السلام زبن بسلام سلام هو بيتي يو فاتكم وادمي ولي ولكو جزمك على بيازي وفيلم اوكرادا او خزي كورتا رالي بيازي جزمك يا غاري ندينو بدي اخواشا بدي ولي ولي زا زا السلام عليكم هل وشاوه هاي السلام عليكم بس عليك زمون دكين جا بايمان عالو اخوشاكي ولي قدل قادر ازا سادا بربا كيركو خبه وو بیا چې کار نه کوي دا اوسانو مشران نه دیو د دې بدو دخ ځای وې سنگه سنگه دې زما کو سره وعده کړی دی لو له حق نه ول کوي زی له حق نه ول کوي کنه په دوه حق نه ول کوي او چې کوم دې کونډه ده کونډه په دې جداد باندې الله پاک پتی ته پوښتنه کوي دیو وای خوله دې ماته شپه شمیا ها ته خوله دې ماته شه خو یو خدای سپین شته مو آیا یا په باندې بدلګي دا څه کار دې کنه ګوره چې نور دې وعده کړه او مبا چې دې کړې کوم نه کې چې وعده وکړو نو نه کومه خبره سوګې پره نو زه دې ونیما خدای وایم چې وعده کوم وعده خو غم دې ما دې کسان دې دلو سلو سلو میاشتې کال کال تبلیغ دیو خلو لا او خوب لا حق نو ورکه یو دا بس کیگیو یم خبری دی خطی دی ظالما په ایمان چې وام دی مخ کیسه مخ کرا دا زکی دی خو بنیا تبزا ای وځه بنګا په ما زپا ما زه زو نو خو سی لا سونه ما دی مولا کار نو غوریو ی ی یم ستاس په فوټو بنګا کلا اخو غو وای زیا ته باندې وې چې ستارو جدا هر وخت چې ګورم ټپې او چاربیتی د سره څو کوم یا چې خوریان په دې مو څو تا وګورا سم د قصابانو کولې د یو سړی په قیمته کې یو سپک وته مو ګور زلمی دی راته چې په وګورې او بیا زما زوی دی ها راته سلام می خلین من اخری نه آیا نو کنا ما من ورزینا دا ته چې زی اخیر بلاشي ماتا گره پا گره مو وای چی زوما ماتا گره پا گره مو وای چی زوما جانانا تا خدا سناره دچا خبری دی ضرور من لی دینا دچا خبری دی ضرور من لی دینا لا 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 لا
نتالي وتفوسكم تجي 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 هذا جدًا هذا بس كمان. دخوكا. يوم ترى بيوالكي. زد على خليني ما. لا ماشي. بدل قالوا كشمولي. ده يوم ترى شكمي لا غنى كيمي. تيجي شو يوم بيخكروا دلبي. أو تأخر دلبي زي كذا. يتقبل الخزون كي شابي. يا حوالي ما نما. ترجعوا ميا. في كور في خبر خطر في خلا. لا. بس يوم كذا. قول هذا سكانك أنت ما تبيني كنا وهذا خلو بيخشين دينا كنا ها كنا بقول خليك غير بردي دي كردي أنت ما ده وهذا خشين لو هذا بشيء قول وهذا سالي قول خيابي كنا قول أرو غاري وباسي قول وهذا نري سري شرمي يا غسينجا شكرا بحالن أخجي دا بشيء أورجنال دلشي هذا لعيا هذا سبشي كنا شكرا خزاناشي كنا لو بيان كنا خزي ماني لو مولو خوري أتوه وكيدا او تموسى كينو خسوي ايه دلع او زمان ناس كادي ماشي كانا لو ادنا قلاشا شاتي وادا كردي ودينا سيكنا حياتي تري حياة هذا جيدا خذك من دماغ كاردي كانا هذا ما هنا خورس انا يمورسا اما سيو تي ايو ديما ايا ملا لوانجين دردي ما ترى مكسا دا قولة بچي ما توق بولا جيدا نسبينا شوية او ستادي بلانو ديو تو جهادت سر واده کرد جهادت سریو روزانه کشورو تزی ازیری کی اولادی تش موجی زیو تش موجی رازیو پیش کنی انا مشرام یو شیر بیلی دیو او سینگ شیر بیلی دیو شیر سودی شیر دیو یو کابل دی با سر کوی کی یو کاری کنی دی خبر کوی نشی کوی کاری دی خبر یا وکی نشی نه نه یه لباس دست شیر ولگی سریا وی چی کیستی دیوانی شی او ستاخ پل دوانی شی زنده باز نوشی با دیزالی شی او بنده لگی درک و کار نکی پکی تکل تش خجرو تا بازی او دادان باش پولی باز تک تواته بده لو کم کنه اوز خود گیر اشبینه دا او کنده بده لگورم چی بچی و سرگوره نی نی مولا پلاری نی و سر بچی وی او نی خاندانی یو دکی وی لکر سو پیدا دا سکنده بده لو که چی سلو پینزه بچی و سلا او که خدمت خواه نبی گره دواده نخواستم زپاته ایمانیو مولاد پا غرط خرخته که زنده کار گوری امین خیلی باته مخواه زنده کار گوری تن سره گوری بچی از کار نکنه واده در یکم خوبه یوشه خواهی ده کنیا پا در یکم خوده ترلیلی قلاشم خواه خواه رازی خواه رازی خبه کبه یا بخوکا مامیه کنه اختر بی سباره ما جامعه والے ماں او جامعه والے ماں بوٹان والے ماں نا تائی سے مجھے لے کار اوزگار کا والے کا منڈا ترہ گوچی پٹی تن دے کنا نو سل لکائی میں در کولی دا سو رو جیوی دیش دی کنا نو گورا سل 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 نو دا کم اس کم دریز رو پیش دی یو رست پٹی تن دے تلی او توس مالی کمالی اختل جامعه سر تشار میگم نا پا دی غڑ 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 وگونو پا دی غڑ غڑ سترگو پا دی غڑ غڑ دارو داو تا کتی دی سم زمون دا کلی دا پری لازم دی سنداری مالا بس خلال کی نه سنداری او میر خدا چه دفعه بگیسه بخبرن کوا چی تی چه منده دا که سره گوله اولی او رولی نو وزن بیم کم شیو او کار من بیا که یو بیم نر دیرا که نر دیرا که نر دیرا که نر دیرا که نر مبوالا که تی بی زمان بیو بس کوا زمان مدارو این نر دیرا حالا بدست کوا واده با مکو خوب بس شید واده دیر خراب شید بیا جدار دو پلاس کی کو سبا جی میرا کو سبا ہو جو بیدارین جدار پاس ہو لیگا سبا کو دی کو پپنی ہو جیتو نو آدم کو باشی سبا سا مر جو آدم مر جو آدم مر جو نو بری جیدار دی بری بے مقبرہ سازی نا ایسی کام کو اخیر کی بے وقف کو جماعتون تا او مدرسو تا نو مہ دیوائی نو آقم کی نو بچی بس تو بکی دا خورس چکا نا نو آقم ساری آقا دیکا ویدیو سرین اس بیوہ خدا اختبری با رکوت ہے لکی رکوت ہے لکی اور ساگو لکی تاگو لکی زمان کی راس پی نشوا سرکو جی آیا خو او اکم در وادو دا نام میں برا برکم او بے بچار لینا پام کاؤ گوارے دا وادو دا نبا دا دیر خطرناک دا دا پا دیر لیار نشیو رو دا نبا دی پسر بانی دا پا دیر راش کرے دا تم دیدیو یا اللہ یو چاہا کیا برکو گا ایسی سپیدارا دا نکسر رسپیوت یا تدخلی مکوا مو تاسو مو خبر کو یمزا پدی والا جی زرو به زرا ٹھیک شو
دینه وځه پینې سو کی جامې بوالي ٹھیک شو دا پینو سو روپو به بنین جرابي رومالو داسخا پوز لري پاکه او توبه دا وایي داسین زازر ګوندي په دې بدن له خش پیښې بوته والی یا بسپلې والی یا بچپری والی ٹھیک شو زرزا او زرزا رشتي دې دې ګاړي وي دې سفر دې زما سي زه په مخه لغه ګوشتو او دا راتوایا چې ما سره بس کې بل ګټر لا روانې نه می جامې شته او نه می سپلې شته دا چې ماته بس دې په کوي ده کنه ها سومه دې کوي په دې سبیو زرو پیوي چې تاسو نو کې 10 نو کې 10 نو بس کمی ده سر او دا که څو ته دا نه تمره تمره کاریانو دا ګاډي باندې خو شین لې په لګه قشور او وکیل لا باندې صبر کوي ما دې پټ پاري ما دا نه لا په خلدا په کړیا دا به پاسا پاسا اوسه بده دا چا کم پاده سم سر دې کمرې ته زره ما فل دا کنه ها بنا را سوري کې را باندې دا یا پاک یو پاک او ګره کوم باندې کاذ نه کې په پنه خوبونه کې یره ته دا واده کوم چې خلاصم ده یره کدا واده ما نه کو یو